سورہ حجر آیت نمبر 45 پارہ نمبر 14 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان المتقین فی جنات وعیون ادخلوها بسلام آمنین ان المتقین یقینا د گناہونو نه ځان ساتونکي خلق فی جنات پاغ باغونو کې به وي و عیون او چینو کې به وي ادخلوها ورته به وویل شي تاسو داخل شئ دغې جنتونو ته بے سلام د الله په سلام سره آمنین او د هر قسم د خطراتو نه په امن سره ونزعنا من بوباسو ما هغسو فی صدورهم چې د دوی په سینو کې من غل کم حسد دی نالګي ده اخوان نورون ورونه بی علی سرور ان پتختونو د سرو زرو باندې با متقابلین یو بل ته مخامخ ناسوی لا یمسوم فیها نصب نبرسی گدی ته پدې کې ستړي والے و ما هم منها او نبدا مسلمانان د دغه جنتونو نه بی مخرجین وستل کیږي نب عبادی زما بندگانو ته خبر ورک انی انا الغفور الرحیم چې یقینا زغفور الرحیم یم وان عذاب یقینا زما عذاب هو العذاب الالیم غدیر درناک عذاب دے ونبئهم خبر ورکدی وتان ضیف ابراہیم دمل منود ابراہیم علیہ السلام بارکی اذ دخلوا علیہ کلچ داخل چھ ابراہیم علیہ السلام کورتا فقالوا دیو سلامن پتا دی سلام ای ابراہیم قال ابراہیم علیہ السلام مرتوی انا منکم مجرون یقینا منستا سنیریگو قالوا دی فرشتو ورتوی لا توجل یریگم انا نبشرک یقینا منگ تال زیر درکو بی غلام علیم پڑیر لوی عالم زوی باندی قال ویل ابراہیم علیہ السلام ابشرتمونی ایتاسو ما لزیر راکوی دا الک علا سرد دی اما سنیل کی بروچ ما ترسید لدے بڑا والے فبیمتو بشرو انتاسو ما تبیا پسش زیر راکوی قالوا دی فرشتو ورتوی بشرناک یقینا منتال زیر درکو بالحق دیو پیسل کریشوی خبری فلا تکم من القانطین تمکی گدنا امیدنا قال ابراہیم علیہ السلام وی ومن یقنط من رحمت ربی سوک دی چنا امید کی گی بدخ پل رب در رحمتنا الا الضالون سواد بیلار خلقنا قال ابراہیم علیہ السلام فما خطبکم نستاسو مهم کار سدی ایوہ المرسلون ایر علی گلیشو پرشتو قالوا دیو انا ارسلنا یقینا منگ را لیگل شوی لا قوم مجرمین یونا فرمان قوم تا الا آل لوت سواد لوت علیہ السلام دخاندان انا لمنجوهم یقینا منگ خامخ غیت اخلاسی ورکو اجمعین طولتا الا امرأتو سواد غید بیبین قدرنا منگ انداز کرد انا چیقینا دابئی لمن الغابرین پاذاب کی دپاتی کی دن کنا مخیت کہ اللہ تبارک و تعالی فرمائل چی ان جہنم لموعدهم اجمعین دا جہنم وعدر طول سر شویدہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالی چی دا وارد نو دیر لوی خوف و یر ور باندرال و دا غزگین و تختی دلو حدیث کی رازی دے دری و رضی ورکو پتہ نلگی دلہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خفل صحابہ بسی ولی گل چیرته بیا موندلو رای وستلو ویل سلمان چیرته ورک شوی وی سلمان فارسی رضی اللہ عنہ د الله رسوله ما ستاسونه دغه وحی واوریدل چې ان جهنم لموعدهم اجمعین د جهنم وادر ټولو سره شوی دا ما په ځان قابو نه موندلی او عقل ممکار نه دی کړی بس د الله د ایر د لاسه شړی تلا متختیدلم رب ذل جلال فرمای ان المتقین فی جنات وعیون چې سلمان ته په دغه خلکو کې نه ته خو متقی او تا خود الله تبارک و تعالی په تلاش کې غلامی قبول کړی دي تا خو وطنونه پرې خو دي لہذا ته متقی او ته جنتونه ته بیا ډیر خوشاله شو دغه شان بلال رضی الله تعالی فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسجد نبوی کې ولاړ مونږ یې کو دا نفل کې سړی ځان ولاړ نو که په زور قرات کې کپټې کې اختیار ولستا دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام لکشن په زور تلاوت کولو نو په لار باندې وخزه تیرېدل چېرته دیهاتو نه را روانه وه
رشتہ دارو کو بتلا اللہ علیہ وسلم نے چیر تتلا بہرحال مسجد پہ وقت ڈیر وڑو کے وہ سو پہنچ جبو کی سڑے پخ پل ورکی چپا کمارا نوتے ہیں پکا متی بوزم پاو کے ڈیر محدود ہو حالتے مرگری تلی سو کو اللہ دی بار بار موتا سو بوزی حالتے اچت دی پیدرو پر سربائن لکلی مسجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم چدا دا نبی علیہ السلام پہ وقت دا جماعتو مخصوص زیرے پکی نو نبی علیہ السلام دلتا ولار لے پر غزی بانے لار تیری گی نو دغه زنانه سوچو کو چراشا په وخت کې جماعتون تخزی بتللی صحیح ده اوس هم تب جماعتون ته تلم بندي ما تصویر چې نبی علیه السلام بلا شه حدیث په اړه کې شته چې خزه پاره کور کې مونږ خره عائشه به فرمایي چې خزه چې په کوم حال کې وز د کر رسول الله ته پته شي دا حال به جوړیږي هغه وخت دی صحابه دا ور نو په زور به منې کړی چې مرزه نو صورت حال اوس بدل دی اوس په جلسو جلوسونو کې په اجتماعاتو کې بہرحال دغه خزه لاله نبی علیه السلام بزیو شاته ودریدله نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام قرات کو دیس طرح ورسیدو چې جهنم د ټولو سواد کړی شوی دی له سبعۃ ابواب لكل باب منهم جزء مقسوم د دې خزي ته مطلب ساغسته او اغاویم دا خزه د آیت چې ورده لور اپری وته لبی هوش روله او د خزو ست تقوا وکنه د مونږ سره صورت حال له مونږ کړه قران دسی ویل خلاصه کې هوجی تاویز جوړ کو کنه غونډي اوخر بیا هم د کټ تاسې مس نه هیوته پروام پښتنه بنیادی شاید زلونه بالکل تور شوی دی محترم دا سی په غلاف کی دی دا خبر زب تاسو وای چې دا څه خبره کوي خو مونږ الیکشن سوچو کنه چې ته په خلوت کې کینای صحیح دی به الیکشن ته سوچو هر سړی اول زو بیا پسی تاسو دا خپل شکل به الله تعالی ښکاره کی قسم دی دا سی بین لکه چې پاین کې خپل دنده تا څنګه با عین کې چهره ښکاری لک ځان لکینه کنه دا دند زله به ته خو ښکاره کی ته څه شي سړي ځان نفرت پیدا شي والله دا پاک خلق و اگر چې دی هاتی خزا و بانده چه و دا چې را پریو تل درزو شو رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم چکم منز انتهای مختصر کو بلکه رخکتا شو سلامی و ورزاو چوی کتل خزا پرتا را نبی اسلام فرمایی که لگیو برا اولی و بیر اولی پری مخیو تا روش اندلی داسی دا خزا پا وش کرا رسول الله فرمایی وی ای خزی دا پتا سو شو سو چل لی وی دا اللہ رسول اللہ تا چی کم آیت تو لستلو دا وحید و کداری زان لستلی ری دی هاتی خلقو کنا خود ساده وند خلقو رسول الله فرمایی وی نا دا خود اللہ تعالی وحی و وی دا اللہ وحی دا وی بس پا دقت وجه بانی ذرا پریو تا مچی تا وی لکل باب من هم جز ام مقصوم چی دا هر دروازی دا پارا با دا انسان دا جسم نا ٹکڑا ٹکڑا جوڑی گی دا پری دروازو داخلی گی پیشوی تاسو دا خیز دا مطلب اگر سوی چی زبا ٹکڑی ٹکڑی که کم اخ پاویم پا یو دروازی و سر پا بر دا سی لکا جز ام مقصوم دا مطلب دی چی لکا ٹکڑی ٹکڑی که نخو ما تاسوی چی انسانانو که با تقسیمو نکی گی موحدین با یو طبقی تزی عیسائیان ببری تزی یهود ببری تزی د خدای دې الله رسول دا بز ټوکلي ټوکلي کېګه مو د جهنم په دروازو نه وځما نو دې آیت ز بالکل په بی اختیار کلم اور پری وتل په ځان نیم پېښوي نو نبی عليه الصلاه والسلام ورته ویل چې دا د مقصد دا نه دی لپاره الله تعالی ځان خلق پیدا کړی دی دغه دوران کې دې خدای ویل چې د الله رسول د ډېر غریب خزیمه ما مال دولت هیڅ شي نشته ما سوا د وو غلامانو په خوره غلامانو د ریواج ډېر عام زه د الله د رضا لپاره د جهنم د ریوو دروازو په مقابله کې یو یو غلام آزادو صحیح شوله نبی علیه السلام فرمایي چې څوک غلام آزاد کی د دې غلام د ازادۍ په عوض کې به الله تعالی د دې انسان د یو اندام په عوض کې به یو اندام آزادۍ لکه د پوزې په مقابله کې پوزه د سر مقابله کې سر داسې نو ویل چې زه د الله رسوله دا وو غلامان د ریوو دروازو نظر کوم بس چې الله تعالی ما دې خلاص کړي دغه وخت کې جبرئیل علیه السلام راغی او بشارت ورکو ول الله رسوله دې خیر ته زیر ورکا چې ته الله د جهنم نه وساتلې جهنم در باندې حرام کو جنت ته داخله شوې نو دا آیتونه دغه باره کې نازل شوي دي فرمایي ان المتقین فی جنات و عیون دا مضامین بار بار تیر شوي دي ډېر تفصیل پکې نشو کولای سیر مختصر ونتا کې د مسلې د معنی د وضاحت لپاره متقیان خلق با محترم دا تاسو وایئ چې دا معنی خو موږ ته راځي که نه خو دا ربط نه لري په خبرو کې څه شوله یو خدای چې ذالک الکتاب دا کتاب چې لاری به فیه هدى للمتقین په دې کې شک نشته هدایت د متقیانو دپاره دا د ښځو ترجمه ده صحیح شوله دا د ښځو ترجمه یې په صحیح مفهوم باندې پوه نه شي که نه لکه زه تاسو شروع کوم چې متقیان به جنت ته لاړ شي او سینونه به بغض وزي او دا به شي دا خو اسان مضامین دي خو بعضې داسې راشي صحیح بر سره بالکل پوه نه شي څه مقصد دی لہذا دا معنی وضاحت د دې لپاره مونږ کوو اگر چې تاسو به درځي لفظي معنی به درځي مرګرو ته خو لیکن پاغې کې ربط جوړول او د الله تبارک وتعالی په مقصد باندې پوهېدل دا ډېر مشکل کار دی صحیح شوله جي اوس ښځې تکړه شوي تفسیرونه کوي ماشاءالله پیپې مې هم لګیاي مدرسو کې هم ښځې تفسیرونه کوي دې ته به وکشي ما تفسیر شروع کړی په خپله مدرسه کې څلور کاله مې وشولي څلور صحیح شوله کال لکېدی شي که زندګي وختم به شي ډېر مشکل کار دی تفسیر پړاوالی
او شوق مشته الله تعالی دی قبول کی قران سره محبت الحمدلله ودخلوها بسلام امنين نبغونه به چنی بپکی سلسبیل چنی بپکی دغه شانتی کوم دینو غا شراب بپکی بیل بهیگی پی بپکی بیل بهیگی عجیب عجیب اون تکی نعمتون الله تعالی تیار کړی دی خو متقی کالا درجی متقی چغره هر گناه نزان ساتي دا په اول وهلت کې داخل شي او کدا زمونږ غند کې سړیو چې شرک نزان ساتره نور لیو دلې پاسې درې نو الله تعالی رحمت تقاضا خدا را چې د سیلار شو صحیح الله پنه بهر پات نه شو ولیکن نور خبره معامله ګړبړ ده ودخلوها بسلام آمنين داخل شي دي جنت ته بسلام د الله سلام باندې الله تعالی ورته سلام ويو دوه معنی ودخلوها داخل شي دي جنت ته بسلام د په سلامتی سره د هر قسم خطراتنا صحیح ولا د جهنم دیری نه دغه شانتی مختلف چې انسان باندې کوم بیماری راځي ټول نو تاسو بالکل سالم یې آمنين پر امن داخل شي واپس به تیروزی هم نه او نه در باندې مرګ راځي ونزعنا ما في صدورهم من غل اوس محترم وایي صحیح ته خطه غوټه بنگله ورکه صحیح ده او هر قسم خوراکونه او هر شه ورته لاړ که ورته وایي چې ته به تې لس کاله بعد وځې د کور نه به لس کاله بعد قسم دی که دی په دغه کور کې پاتې شو یار دا خپله جونګړه مې ښه ده ځکه چې پردی کټ وایي دې نیمې شپې که نه نو دا دنیا پردی کټ دی دا د الله تبارک وتعالی میراث د الله ته پاتې کیږي آخرت یو ځای دی چې الله تعالی تیار کړی دا همیشه همیشه دی الله زموږ استاذ له ټولو په نصیبه کړي ونزعنا ما فی صدورهم من غل مونږ به وباسو له دوی په سینو کې چې کوم د یو بل نه تاو تریخوالی او دا طبیعي خفګانی دي ما تاسو ته ویلي یو طبیعي خفګانی یو باقاعده سړی کې نه پارېږي چا سره مسلمان سره نه لګي بس په څه طریقه یا د پارټۍ په وجه باندې یا د پوله پټي په وجه باندې لحاظه دا سخت ګناه ده د دې په عوض کې به انسان ته عذاب میلاویږي خو یو انسان ما تاسو ته ویلي چې به عالم ارواح کړه چا چا ته شا وکړه نن په دنیا کې یو بل سره ابۍ بچي به یې خو بس هسې نه لګي ته به حیران شي چې لکه تاسو د یو بل څه نه لګي ده خو هغه دا تقدیري خبرې دي الله تعالی نه اغلي دي ما تاسو ویلو چې یو سړی به تا بل دلی ډولنه نه وي داسې مینه به رې پرې وشي ته وایي چې کنسې ته مې دا زوړ یار دی صحیح دا هغه عالم ارواح خبرې دي او یو سړی به ستا به ډېر نږدې تعلق خو چې راځي څه خو والا ته به صادر په ولیکه چې تښتېدی ته وایي داسې مصیبت راپسې راغی نو دا د الله تعالی نو دا دې ته غیل ویلی کېږي دا به الله تعالی ختم کړي دا بل غیل چې کوم دی را مونږ تاسو چې ساتو یو بل سره که نه دا وال ټکول دا جګړې مګړې او دا یو بل ته کندې کنستل د پارټۍ په وجه باندې یا څه په وجه باندې دا محترم ګناه کبیره ده که مونږ تاسو مونځ کوو که نه دا دې وجه نه کوو چې دا مونځ سره فرض دی که نه د الله حکم دی نو بل طرف ته دا حسد ساتل دا ګناه کبیره دا حرام څیز دی نو که ته مونځ د الله دیرې کوې نو د حسد بیا هم د الله دیرې وجه نه پرېږده که نه که ته روژه د الله دیرې نیسې نو ته بیا بل مسلمان خیرخوا ول نه جوړېږي د بل مسلمان بدخواهي دا خو هم حرامه ده دې هم ځان ساته ولې دغه د الله حکم نه دی تؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض د خپل خواهش حکم دی تر اغسته یې په کوم باندې مطلب دی زه به دې ښکارم که جومات ته لاړم او مونځ مې ورکو جو خلک وایي چې حدیث صاحب نشته په جومات کې او چیرته تللی دی نو دا دا د خلکو د وجې نه کوي بیالو که د الله د یېرې کې خو دا باقي هم د الله تعالی دین دی دا باقي هم د الله تبارک وتعالی احکام دي ټول به خپلی لحاظه دا حسد او بوس کې نه د انسان تباه کوي انسان ته ترقی به چیرته نه میلاویږي محترم په حسد باندې ونزعنا ما فی صدورهم من غل د سینو نه به یې دا تاوتریخوالی وباسو چې کومه تقدیري او طبیعي خفګان دی دغه شان ما تاسو ته بلې قصه کړې وه اوږده صرف اشاره ورته کوم چې فاطمه الزهرا او د ابوبکر صدیق په منځ کې هم نالګي راغلې وه صحیح شو بیا ختمه شو هغه پسې لاړ کور ته وته ژړل بهرحال حسن رضی الله تعالی عنه د ده ورور دی محمد دا محمد د حنفي وخته او د هغې دا د علي رضی الله تعالی عنه د وینځي زوی و صحیح ده او حسن رضی الله تعالی عنه خدا خو سادات نه و نو بهرحال ځوڼه خفه شوي یو بل نه نو دغې محمد پسې خط راولېږلو وایي حسنه وایي تا ته الله تعالی ډېره لوی مرتبه درکړې ده او ته د جنت د نوجوانانو سردار یې او زمونږ او ستا بابا ویلی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې بهترین انسان هغه دی چې په ناخوختیا کې او په نالګۍ کې په بل باندې سلام کې مخکې شي صحیح شله په ورانه کې سلام کې مخکې شي که زه درځم نو بیا درنه زه بهتر کیږم حالانکه بهتر ته یې ښه به دی چې ته ما له راشي وایي دا خپې بله خپې منډې کړلې حسن رضی الله تعالی عنه کور ته لاړ معافي ته وغوښتل او غاړه سره میلاو کړه دې ته ایمان محترم زمونږ ستاسو صورت حال دی مونږ ښځه به تاله درځم دی بغض او حسد مونږ داسې ستا کړي په خدای مینې قسم چې د سره نه سترګې مو داسې جام شوي دي سره زه اوښکې نه راځي نه نو فرمایي چې دا به اخوانن ورونه ورونه وي یو بل سره بیا آپس کې د ورونو په شان اوسیږي علی سرور متقابلین په تختونو باندې مناسب دا تخت هغه مسافت د حد نه سیوا دی یو تخت دا بره سرو زرو نه جوړېږي محترم
یو تخبر سروزوری زمرود شو یاقوت شو د دې ک الله تعالی وکړه هری لګولی ملګری وبکې لګولی سخون مکه الله دې موږ تاسو نصیب کی او دغه موږ بازار کې تیری ګوځه خسته کټوی مشه کوړ ته می وړای وي تاسو چې کوم سرو بنل شي کټی او دا ملګری وبکې لګیدلی کنه صحیح شو تاسو وګورئ غټ خلکو دا ډېری دا غټ وټ خپو والا کټونی وبکې خو دې دا پری دیر ہوتا جان ڈیر درون ہاں ہاں بنگڑی بھائی گڑی بھائی ناشنا ناشنا سے جناب بھائی جس واڑی جلتا دل تخپل خواہش کا تکا الت جس واڑی اللہ فرمائی ولکم فیھا ما تشتہی انفسکم شہوت پہ نہیں شہوت بالکل قسم دے کے پورا کی دا چرت نہ پورا کی سیوا دے جنت نہ الت بچ تسش بانی لاس دے او سش واڑی اللہ فرمائی چلو ور کے ولا حتی چې دا روایت کړه عزیز چې تا په ځکه دا صرف دا وسوسه قدر راشي داسې پروټ مې خوړلې وي یا ملنکې شی مې خوړلې اسې به پخپل راشي دی خوړلې خواله داسې به راشي سا جی به غونده کې ځای دی جی نہیں پکار جی مسلمان سر حسد نہیں ساتھ پکار باہر اللہ تعالیٰ فرمائی وہی پتختون بناسی متقابلین یو بلتا مخام خی تاس بچو بس شپورت بسی ناسی یو دا کل کل مجلس خلق آئیم ہوئی کنا سجو رکسنگ چی تاسو مرگی را ٹال تراتول شی مازی گر کے یو بلتا مخام خی کرسی را کھا گئی دا یادے یا پسین کی مطلب دے چاگا وٹی تا وخی جی یو بلتا مخام خی کینی اب لڑو شروع کی جنت کے بعد مجلس لگی نور بس ایخ پر فلکار کے دا اللہ دیدار بابی کی گی تاسو دیتا سوچو گئی کنا چی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجلس تا بزو سازیم نعمت دے واللہ عظیم سیف اللہ خوک نبی سے مخام خی ناسی خبر بہت سرا کو دا ابوبکر صدیق خواله بزی دا عمر خواله بزی دا ابی خواله بزو خدیجه کبرا رضی الله عنها دا عائشه ابی خواله بزو سجی بوند خلک دی کنه وس سای په خپل گناهونو په وجه باندې دا اغه ملعون خلکو سره په جهنم کې شي چې هغه د الله تعالی بدی شي د رسول الله بدی شو د دین سره غټه محرومتیا بل نشته لري لہذا اطاعت پکار دی اچھا چې څو خوخه غو کی خپل ته کې عبادت کو سو کې مثال دا عمر سره تکلیف ختم شو کدا اللہ تعالیٰ امتحانی مرحلہ ختم شو اخوا انسان دے داس بزرگان تیر شوی دی کنا اگو چی اللہ کت سی اجازت توی نو منگ با داوی چی اللہ دا حاج امداد اللہ مہاجم نک کسیب نو تا شفاری تانوی سیب شیخو دبیل چی ربا زبا داوی ما چی کتیر تا چالا بندگی دا غور کنو زبا بیم چی اللہ دی عرش خواتا مسال غروم و تا تصدی لگو تا زان لیو شوق دے دو غدی دلتا خو منگ با دنیا کنن لگا خوالتا کی خلق و شوق شتا لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبستلی کیگی دل تک انسان کله په خوب مسلشی صحیح ولا او کله سره په روټی خوراک سلشی موږ سه مولای سه بو صحیح ولا په مزه سکی اب د سینا سره روټی دا خوړل به سم بلګیا او پر موږ واخو سی شی صحیح اوس بچیر ته پته شته نه د موږ اول ورځی وی دا تقریبا حفظ دوران تک کړه وری درجو روټی بډی رضیا ته اخر بغا کول چنی دالو خیره کستړې کلم دا سه خلق به کوم شي بل زموږ سره مګر نشنا خوراک به کوم نه وشتا یو ورځ ما ته ویل ما دا پټکی ویل دري کده چې په سر کړي اوس پته نشه خدای ور کړي چې څه شو نو هغه بده سي خورا یو جیک شو د بیس کړي یو جیک او روټي بده سي خورل چې ته به موړ صاحب وګي کوم نه سي خون به ته غستو کرپشن سره جی کرپشن به ډېر کوم نو بهرال دا سه خلق شتا اخرین په سبزه کوله چلته بس ہے کی گنا دنیا کی کلس ہے پروٹی مستل شی پ خوب سل شی او کلس رڑے پ کرکٹ مستل شی دنیا کی بس ہر چیز نہ مستل کی گی خو لیکن جنت دا زیر جی اس چیز نہ مستل کی دی اس چیز او نو بر جنت نہ وستل وی نب عباد انی ان الغفور الرحیم دا ایت ہم پاجی مقبا نازل شو صحابہ یم داس مجلس کی ناسو خندلم سلتی پی وی کوری خندلی نبی علیہ السلام را وتر ورته فرمایل کی تاسو خاندی حالانکه تاسو مخ ته جنت او جهنم دو زګونه پاتی کم ته تاسو زئی نو نبی علیہ السلام واپس لاړ روایت کې راځي چې رسول الله خپل حجی مبارک ته نو داخل شوی چې جبرئیل علیہ السلام راورسېد په قضې او ورته ویل چې محمد رب راولېږل صلی الله علیه وسلم رب ذل جلال فرمایي لم تقنط عبادي زما بندگان زما ولنه امید کې وی وته قاریږي نو نبی علیہ السلام واپس لاغه او چې الله تعالی فرمایي نبی عبادي انی انا الغفور الرحیم زبا خون کې رحم کوون کې صلی رب دی الله تعالی محترم وان عذاب هو العذاب الالیم او زما عذاب هم دردناک عذاب دی بخاری رحم الله روایت نقل کړی دی نبی علیہ السلام فرمایي
که مؤمن سړي ته پته ولګي متقی سړي ته چې د الله تعالی سره څومره عذابونه دي وای دی به بالکل ځان محفوظ ونه ګڼي دی وچ واقع زه جهنمی یم او که کافر ته د الله تعالی د پوره رحمت پته ولګي د به امید پیدا شي جنتی یم دومره لوی رب دی محترم مونږ پېژندلی نه دی نو زندګي مو هسې تیره کړه والله هسې تیره شوه مونږ دا په کوم جهان کې چې اوسو که نه دا ډېر مونږ داسې ځان په زور جیل جوړ کړی دی صحیح لږ دا خپل ذهنونه لږ کولاو کوي محترم لږ به هر شی د دې کینې بغض حسد د دې نفرتونو نه د دې خواهشات پرستۍ نه لږ بهر راوځئ څه بله دنیا هم شته که نه ښه صحیح فل څه بله دنیا هم شته څه په دنیا کې هم جنت شته ما وختي په بیان کې وای چې ابن عباس فرمایي رضی الله تعالی عنهما چې دنیا کې الله تعالی هم جنت سه او مثل او نذیر رالیږلی دی دنیا کې الله تعالی جنت رالیږلی چې څوک دغې جنت ته داخل نه شو آخرت جنت ته نه شي تللی یا د دنیا کې هم د یو جنت یو مثال شته یو خوشحاله او د محبت زندگی شته د رب الجلال د تعلق یو زندگی شته خو چې مونږ تاسو هغه د اوسه پورې ګیري لاړې سپینې زما پرې کوم قابو سپین لګېدلي ګیري سپینې شوې خو اوسه پورې هغه رب مونږ نه پېژندلو چې کوم رب الجلال مونږ سره رالیږلی وو څومره الله تعالی په مونږ تاسو ناز کوي چې زما بندګان دي اعلم ما لا تعلمون فرشتو ته وایي زه پېژنم دا خپل بنده د هغې باوجود مونږ سرکشي کوو دا ورپسې قصه تیره شوې ده صاحب دا یو ځای کې تاسو ته حلکومه ګورئ الله تعالی فرمایي فرشتې لاړې ابراهیم علیه الصلاة والسلام ته سلام مې ورته وکړو نو ابراهیم السلام ورته وویل چې زه تاسو نه یېرېږم نو ډارې کې ورته نه ویلي مخکې تېر شوي چې مېلمستیا وشوه پوره سخی مې ورته راوړو دی خوړل نه نو د هغې نه بعد ابراهیم علیه السلام وویل چې لکه دښمن نه غلی که دښمن به را چا خوراک نه کوه صحیح شوله نور مېلمستیا به هر سړي کول او هر سړی به چې کوم د نو مېلمه خوراک کولو قالوا لا توجل دي ورته چریګ مو مونږه بي غلام عليم دا کار ټکی دی محترم ټول قران دا کار دی خدا په عجیب ټکی دی فرمایي زتا ته زیر در کوم په یده سالك عليم شریف لوی عليم بي او مونږه بچی څه غواړو خپل تاسو ور وسید خدا ضرورت نشته ری الله تعالی چې بشارت ور کوي دا عالم بچی ور کوي او مونږه تاسو بشارت پسو پس حاصلو صحیح دی الله تعالی دې مونږ تاسو بچی ټول عالمان کې صالحان دا علم کله کله لوی نه وسد جوړ شي محترم دا مې غټ مصیبت دی لیکن بیا سم فرمایي بهترین علما دي بدترین علما دي کوم علم چې تا د رب سره ملاو نه کی کنه صحیح ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یو صحابي راغې وای د الله رسول وای زه تاسو نه مسلې ته پوس کوم وای سوي وای چې سړی د شپې مطلب د کور سره ملاو شي روجي او بیا سحر وختي غسل ونه کی کنه پښمنه وای کی په دغه حالت کې بیا مطلب وروسته غسل کوي دا سبا راختل نه بعد نو څه حکم دی سره فرمایي زه هم دغه شانتي کله وکمه او وروسته غسل کوم خیر دی تم کوه صحابی ورته وایي د الله رسول وایي تا ته څوک رسي ټکې ته غوکې وایي تا ته څوک رسي وایي ته خو دومره لوی شان والا یې تا ته الله تعالی مخکېني وروستني ټول ګناهونه معاف کړي رسول الله دا مخ بره تک سور شو مقصد ویل ستا مقصد لکه د ویل نه خوشالي هم لیکلي دي چې که ستا مقصد دا دی چې زه الله ته نږدې یم چې څه کوم هغه به کوم اګر چې ناروا کاري دا کار دی ناروا نه دا خو جایز کار دی تاسو پوه شئ دي لکه ستا دا مقصد دی چې ته په الله به تعالی باندې ګران یې ټول ګناهونه یې ته معاف کړي دي مخکېني وروستني چې ته څه کوې هغه کوه داسې نه ده الله باندې ګران یم خو د الله نه یېرېږم هم ډېره دا کار دی جایز لهذا او فرمایي زه په الله تعالی باندې ډېر عالم یم علما لیکلي دي شارحینو دا دغه کتاب داود شریف کې شارحینو لیکلي دي چې څوک څومره د الله نه یېرېږي دومره به دې غټ عالم وي لهذا نن سبا خشیت الهي او د الله تبارک وتعالی یېره څومره ده مونږ مولیان پسې کې اخته یو قسم دی که مونږ سم شو د عوام به سم شي جان له دوه خبرې دي یو سړی په غلط باندې مطلب دا یو سړی راټینګ کړی تعصب په بنیاد باندې صحیح شوله نو دی خو دی د ده باره کې ته دا پوس کوي دا ولي وي خو یو سړی په حق دی ما تاسو ویلو چې دا حق او باطل قتل دا هر چا کار نه دی جی صحیح شوله لکه اوس مونږ تاسو کې څوک بیمار دی څوک روغ دی ډاکټر ته پته لګي صحیح دغه شانتي کم جماعت حق دی کم نه حق دی دا ځان له پلسپله او دا د الله تعالی وعده ده چې دا به تاسو ته خیم اله چې کله ته متقي لهذا الله تعالی مونږ تاسو متقیان جوړ کړي قسم دی د قرآن چې ته څنګه ښکاري دقسې به تعالی حق خلق ښکاري دا صفه خبره ده جی او د هغې په علم کې الله تعالی عجیب برکت ښودلی صحیح ده بهر حال دا خو به جهالت وي چې څوک بهتر خبره کوي او حق پرست هغې خبره پکاري نو ابراهیم علیه السلام وایي زه خو بوډا شوی ما ته تاسو څه شي زیاره راکوي هغې ورته وایي چې ناامیده کېږم او مونږ تا ته بالحق د حق نه د الله تعالی د طرفنه فیصله کړه شوې یوه هلک دی د هغې فیصله شوې ده د هغې زیره درکوو ابراهیم علیه السلام وایي چې ښه ناامیدي خو مې نه ده کړې
صلی الله علیه و سلم مې یقنط من رحمت ربه نو امید کیږي نه د الله د رحمت نه مگر گمراه زه خو گمراه زه پیغمبر يم البته تاسو د دومره په جماعت سره غری پټول گیم جوړ کړی دی نو معلومی کیدا چې تاسو بل کار مشته نو فما خطبکم تاسو مهم کار سره هغه ته وای د بشارت خو یو پرشتیم را کوي شو کنه خو دا جماعت چې راغلی جرګه سبل مقصد شته نو هغه ورته چې مونږ په لوط علی السلام په قوم پسې راغلی یو هغه هلاک کول لپاره دا باقي قصه مخکې بار بار شي ان المتقین یقینا متقیان خلق فی جنات په باغونو کې به اوسیږي و عیون او په مختلف قسمه چینو کې به وي ادخلوا ورته به ویلی شي داخل شئ تاسو دغې باغونو ته بے سلام د الله تعالی د طرف نه په سلام سره آمنین او د هر قسم خطراتو نه پر امن طریقې سره ونزعنا من باباسو ما غسو فی صدورهم چې د دې په سینو کې من غل کم نالگی و طبعا اخوانا او رونه ورونه به دی علی سرورین په تختونو د سرو زرو باندې با متقابلین یو بل ته مخامخی لا یمسهم فیها نصب نبرسیږي دی ته په دغه جنت کې څه قسم ستومانتی او ستړیواله وما هم منا او نبی دیو دغه جنت نه به مخرجین بالکل استلای کیدون کی نب عبادی خبر ور کزما بندگانو تا انی انا الغفور الرحیم چی قنن زو بخون کی او رحم کون کیم و ان عذابی و قنن زما عذاب هو العذاب الالیم غدرناک عذاب دی و نبی هم او دیو تا خبر ور کان دی فی ابراهیم دی ابراهیم علیہ السلام نقصی دا یو ٹکی پاتی شو تاسو بیچی ابراهیم علیہ السلام کم دینا شروع شو مکی در رحمت و دا عذاب خبر ہو شو اللہ تعالی در رحمت چی ابراهیم علیہ السلام بانی کڑے و پا لوت علیہ السلام دا دیو در رحمت او دا غشان تیر لوت علیہ السلام نقوم دا حلاکت دا قهر خبر کئی چی اللہ تعالی بخون کم دی رحم کون کم دی پی پیغمبران رحم کو او قوم تباکو اذ دخلوا علیه کل چی داخل شد ابراهیم علیہ السلام خواتا فقالوا فرشتو و سلامن پتا دی سلام یا ابراهیم قال ابراهیم علیہ السلام جواب کیوے انا منکم مجلون پس دمیل مستیانے ورتوے چی قنن منگستا سنوی ردو تا سخورا کولی نکوی قالوا دی فرشتو و لا توجل تمیری گا انا نبشرو کی قنن منگتالا زیر درکو دا اللہ دا طرفنا بی غلام علیم پیو حلق بانی چگا بڑیر لوی عالم وی زکر چی نبی در طول نغت عالمی قال هو ابراهيم عليه السلام ابشرتموني اي تاسو مال زير راكوي على سرد دين اما السن الكبر چر سيدل دي ما ته بوډاواله فبيما تبشرون تاسو ما ته بیا په سم طریقه باندې زير راكوي چې زب زواني ګم کو دغه شان بوډایم قالو دی وی بشرناک مون تعالی زير درکو بالحق په یو پیسل کله شوی خبره ده الله د طرفنا فلا تكن من القانتين تمکی گدنا امیدنا قال اول ابراهيم عليه السلام ومن يقنط من رحمه ربه او سوق دي چنا امید کی گبد الله تعالی در رحمتنا الا الضالون سوا د گمراه سړینا قال اول ابراهيم عليه السلام فما خطبكم نخستاس اهم خبر صدا ايها المرسلون ارا لګل شو فرشتو قالوا دي وانا ارسلنا يقن مغرا لګل شو الى قوم مجرمين دغنا فرمان قوم طرفتا الا آل لوط سوا د لوط علیہ السلام نہ انا لم ننجوهم یقینا من خامخا تخلاص ورکو اجمعین طول تا الا امراته سوا د غید خزینہ قدرنا من اندازہ کړی دا انها لمن الغابرین چی قینن دا بپات کی دن کو د عذاب ولاونی صدق الله العظیم وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی و صحابه اجمعین اللهم ربنا اتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللہ رضی حضرین دا ناس تقبول فرمائی یا اللہ زمان دا طول سینے دا کینی بغض حسد نا پاکی فرمائی یا اللہ سنگ چی جنت کی اللہ خپلو کی محبت یا اللہ دنیا کی زمان پزلون کی محبت پیدا فرمائی اللہ مون تخپل تعلق نصیب فرمائی یا اللہ گیری مسپین شوی اللہ اخلین غاخون و تلو علا دی رب زلجلال مون دا وسپوری تاوان پی جندلی یا اللہ نعمتون خوراک سر زمان گخلو غاخون و تل اللہ نعمت ورکون کے رب من پیجند اللہ متبخل معرفت نصیب و فرمائے اے کریم پروردگار دری حاضر نس مشکلات وی دا دنیا و دا آخرت ٹول مشکلات آسان و فرمائے سمگر دعا درخواست کرے سم مشکلات دی ضروری اللہ تعالیٰ داغی مشکلات و بانے تخبرداری اللہ دا قرآن دا برکت مشکلات آسان و فرمائے یا اللہ منگتا تجرگل سننی ولی اللہ داغی مشکلات آسان و فرمائے الہ العالمین زمان دا ٹول خاتم پدی کلمک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ الحمد لله الحمد
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ورحمتنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيث ما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ديرو محترم مسلمانانو دری جمع مونگ د جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د اتباع باندی خبری واوری دلی رب الجلال نے دعا کو چل اللہ مونت توفیق دا عمل را کی محترم د نبی علیہ الصلات والسلام اتباع دا صرف سنت ندا بلکہ دا فرض دا زمانہ مرگری عام طور درس کی تپوس گئی وہ کم اڈل اب جنت تزی اوزاغی جواب کی بے دعوے مچ نبی علیہ السلام فرمائے لی ما انا علیہ و اصحابی چیزو زمارہ صحابہ و اتباع کون کے وز دا خبرہ انتہائی اہم ترین خبرہ دا او دا چې موږ تاسو په کوم انداز کې خپله کړې ده دا انداز ډېر غلط دی موږ خدا وایو چې بس نبی علیه السلام منو صحابه هم منو نبی علیه السلام فرمایلی 73 ډلې به جوړېږي و به جنت ته ځي باقي 72 به جهنم ته ځي دا د یهودو نصاراو نه علاوه خبرې دي جی دا په دغې امت کې چې ځان ته وایي مسلمانان په دې کې جوړېږي وس دیکھی دا خبر ادا کی واضح دانا چی نبی علیہ السلام کم عقیدہ لری و تباغل لری
اصحاب کرام کما عقیدہ لری جو بس آغا عقیدہ بلری اخو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت و اتباع یا صحابہ کرام بانی تان کول و صحابو بس خبر کول دا مخترمو سوک داوی چیر دا خبرت دا عمالو پا درجہ کی ندا پکار صرف دا قیدی دا حد پوری دا یعنی کل چا عقیدہ داوی چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنگ عقیدہ وا او دا چا عقیدہ داوی سنگ چی دا صحابہ کرامو عقیدہ وا دقا سڑے اہل سنت والجماعت دے دا جنتی سڑے رے دا غلط رویہ دا صرف پدی با اکتفا نہیں لہذا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم صرف موتا تا قائد خون دی رہو لی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام موتا تا قائد بین کری دی بلکہ دغا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دغا صحابہ کرام موتا تا قائد ان علاوہ یو عملی زندگی مرا کری دا لہذا عقائد او عملی دوانا اور دغا عمالو بانی روش کول اغا عمال خپل اول او زندگی پا غیر تیر اول دقا سڑے ما انا علیہ والا واسحاب والا ممار بای دقا سڑے بجنتی و دیکھا داوی زمان قیدہ خو برابر دا مڑا اور دیر پکل آدم مریانم بگی دا خبر رکی داوی دیر بد لگی کنا استاس خو خدا که بد دبائی نرگی جو مکس لکا دیر خلق دا خبر رکی و صحابہ کرام معیار حق ندی او دا بری صغیر پاک و ہند یورا چو تکڑے شیو مسئلہ دا مخ کی دا نوا محترم دا مخ کی وا خوش علمی دا رکم دے نوا دا را قرآن دا ولی سپارے دا دوئی میری کون پس اللہ تعالی دا منافقین بحث شروع کرے اب آئی کہ اللہ تعالی فرمائی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ کہ دی خلقو تویلے شی چی سنگا دی خلقو ایمان روڑے صحابہ کرام یادے دس ایمان تاسو روڑے دقا سپاری پا آخر ہے کہ اللہ فرمائی فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِهِ تَدَو کہ دا خلق دا صحابو من دی ایمان روڑی پس ہم عملار بھئی او کہ دس ایمان ہی نہیں اللہ فرمائی دی ایمان معتبر حدو دینا دوبارہ المخترمو دا مسئلہ پر انشاءاللہ بری جمعی تکو صحیح رضا جی کم ازو چڑل غوالا ما وز دا خلق دا یو دیر اگدا موضوع دا زکتا میں پریخ ہو دلاؤ ٹیم کم دے دا ما تجھ طول مختان اہل سنت والجماعت دی نوے چاہتا ہوئے ما اللہ دی منگو تاسو سر دین شوق بیدا کی بس محترم بے اللہ ری آسانی شی کم سڑی کی دا علم دا مجلس نا وحشت ہوئی کنا او کم سلے چی دا قرآن او دا حدیث دا مجلس نا لری تختی دا اللہ ذات بانی قسم کم دا تا ایمان اللہ چرتا نا نصیب کئی دا تا حق اللہ را نصیب کول دا لی انو کار دے محترم دا لی انو تصور دے چی دا با حق اللہ را بے امی نکی طلب شرط اول لے بے عرص دا اللہ تعالی تا حق اللہ را خی ذکر ما یو آیت عرص دا قوز حد بکوم مس اس تب سنگ پہ جانے چاہ لے سنت والجماعت سوگ دی سیدہ اس منگو تاسو کی بیمار سوگ دے سوگ پہ جانے جی ڈاکٹر سے بے پہ جانے لہذا دا اہل سنت والجماعت دا پارا دا پہ جاندلو دا پارا کم معیار دے اللہ تعالیٰ سے خود لی دی رب الجلال دیر احسان خبر کلی خود لی دے فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ کہ تدہ غوانی چی حق و باطل پی جنم حق لارو غلط لارو پی جنم نرد الجلال فرمائی تتق اللہ دا اللہ نبی لے گی دا اللہ وعدر ان تتق اللہ کہ تدہ اللہ نوی ردلی یجعل لکم فرقانا تب تاتا یو باطنی بصیرت درکم محترم حسن کی بظاہر آئینہ باندے سڑی تاکھ پہلے چہرہ کاری کنا کل کل اللہ تعالیٰ سے توفیق اور کی او دازلو ورطا اللہ تعالیٰ آئینہ کی سے بیخ پہلے ختمی نہیں لہذا اللہ تعالیٰ وہ فرمائے لیکن کتوے چھ حق و باطل پہ جنم تی سن پہ جنے علم مجلس تا نرازے قرآن و حدیث نتا وحشت مخصوصے تب پہ جنم پدے باندے چھ تقوی و اختیارے اور تقوی بغیر دا قرآن و حدیث نرازین انو دا دری انو کار سلے دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا اتبان علاوہ بل اللہ کی کامیابی لٹائی دا خالصا
بدعات و خرافات والا زندگی به د اسلام نه بلری محترم د نبی علیہ السلام په سنتو کې ډیر نور دی. بهر نبی علیہ السلام فرمایي جنتی ډلا هغه ده چې زه او زما د صحابه کرامو کومه لار ده، د عقیدې په اعتبار هم او دغه شانتی د عمل په اعتبار هم. او بیا الله تعالی فرمایل چې دغه لار به ته څنګه پیژنې، د حق او باطل به څنګه پیژنې. وی فرمایل ان تتقوا الله یجعل لکم فرقانا، که د الله نه ورېدلی تاسو له به یو فارق درکم، تاسو کې به زړه کې به بصیرت او رڼا واچوم، تا ته به پته لګي چې دا حق لار ده دا خرابه لار ده. بس دا الله تعالی ورکړی محترم، دا یو کیفیت دی وضاحت په الفاظو نه کیږي. تاسو څه وویل؟ الله تعالی موږ تاسو دومره ووی چې تقوا اختیار کړئ، حق باطل به پخپله پیژنې، ادانه چې بصیرت بدر کم و حق و باطل با پیجنی، بلکه یو کفر عنکم سیاتکم، گناهون بری طول ختم کم. بیا محترمو بیا ما یا حدیث و لستلو دایو صحابی را غیر رسول اللہ تعالی از کهوی دا اللہ رسولا وی ما تا نصیحت تو کهو داسی مختصر غند نصیحت تو که ځکه خبرې چې کله اوږدې شي مقصد د سړي نه بیا ګډوډ شي. صحابه ډېر هوښیار خلک وو. په قرآن کې تقریبا 13 یا 14 پیرې دا ټکی راغلی یسألونک، صحابه ستا نه تپوس کوي. صحابو به ډېر تپوسونه کول، عمل به ډېر کولو، او مونږ تپوسونه سوا دي د عمل ثبوت نشته. بهرحال نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته درې ټکي کوي، دا خبرې دی الله تعالی زموږ زندگی کې راولي. علما ولیکلي دي چې دا درې خبرې چاغ خپلې کړي، دا زمانې لوی ولي دی، الله تعالی ډېر نیک بند دی، خو ډېر مشکل کار دی محترم. داسې آسان کار نه دی چې درې خبرې دي جزنه بس پابسو را به ولي په زندگی کې، الله په توفیق ورسه کیږي. نو ته فرمایي اتق الله حيث ما كنت، خبرې به قابل توجه دي. صحیح ده، ځکه چې یو سړی دا حدیث واوري وي چې یاره زه خو تقوا مې اختیار کړه، بیره نه ګناه ولي کېږي. دا ټولې مسلې الله رسول الله حل کړي دي. لکه بیګا ما په جنازه کې خبره وکړه، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي کن فی الدنیا کأنک غریب، امتی ته وایي ته په دنیا کې داسې اوسېږه لکه د مسافر غوندې. صحیح شوله، او مسافر څه ځای کې وخت شپې تېرئ. ما مثال ورکړو چې کمره ځان له واخلي په کرایه باندې، خو بیا نبی علیه السلام خپل ذات متعلق څه وایي؟ وی مالی ولی دنیا زمان دنیا سو سیم را، وی زخو کمرم نالما پکر رہا باندے، زخو دسی مثال میں دے لکھنے بوٹی سایے تا چارا مو کیو بے پا مخزی. نو امت دا پارا والنے کی فیت شو چھ خیر دے دنیا نا چونکہ ستا گزارا نکی گی، نو وقت تیرا وا زان لے یو کوارٹر جوڑ کا گزارا وا کا خوڑے زل پسی ملا گوا. او پاتو شو دا پیغمبر شان نو فرمائی زمان خور دنیا سر رول تعلق نشتے، لہذا کسو کامل اتباع کول غواری کامل محترم هغه زما ستاره وسې نه ده خوستې ته ویم. که څوک کامل اتباع کول غواړي نو نبی علیه السلام دغه صحابي ته بیا یو بل ټکی کړی، فرمایي کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل. دا یې خپله مرتبه ورته ښودله چې یا خو د مسافر غوندې وخت تېروا، او یا په لار تېرېدونکي شانتې وخت تېروا، لکه څنګه چې زه په لارې تېرېدونکی یم، اوس ګټې ته سر کېدم، ارام وکم، خپل مقصد پسې بیا روان شم. نو بار الخبر مې دا عرض کوله چې نبی علیہ السلام د امت ډیر لحاظ ساتلی. یو تر تاسو فرمایل اتق الله حيث ما كنت، چې کم زمي د الله نه یریگا. او دې ته موږ تصوف کې سوایو وقوف قلبی جی، نو موږ بدل لې نو. صحیح فلا هغه دغه رې سي پدین نه پوښ مالک سي پدینو چې کله غټ شو بیا ګل لاله شو. خلک کسي اعتراضات کوي چې تصوف کې چاره وسه، خو دغه شی دی محترم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابن عباس ته فرمایي یا غلام انی اعلمک کلمات احفظ اللہ یحفظک، یو شارح یو پاربی پوی دن کے سڑے دا دین علاوہ بلا ترجمن نشی کولے چی دا اللہ رب عزت ہر وقت استحضار ساتا تقی مانا دا. او دیتا سوئی وقوف قلبی. نبی علیہ السلام صحابی تا شاکر خبری کئی اتق اللہ حیث ما کنتا، چی کم زمی دا اللہ نہیں رے گا. دا کیفیت محترم دا زمو سشتا نشتا. مون خلوت کے سنگ جون تیرو، مون چکر مجلس کی ناسی سے مون سنگ زندگی وی، مون بازار کی نو سنگ زندگی تیرو. رسول اللہ خوب فرمائل حیث ما کنتا، کہ پہارم شریف کی امد اللہ نہیں رے گا، او کتب باتروم کی دم دا امد اللہ نہیں رے گا.
تکہ بازار کیم دا اللہ نہیں رہے گا تکہ مسلمان سر کم معاملہ کیم دا اللہ نہیں رہے گا نبی علیہ السلام خدا خبر کری دا اس کا زمان استا تقوا دا منز حد پوری دا نو پدی حدیث موتا عاملی نیو کہ زمان استا تقوا دا روجی دا حد پوری دا نبی آئی اتق اللہ حیث ما کن تبانی عمل ونشو کہ زمان استا تقوا صرف دا مڑی دا حد پوری دا چکلا فوجی ہوشی پکور کی کلی کی نبی موتا دا اللہ سا تعلق ہوئی او کل چی خادی راشی نبی غالت نغاری واچو ڈبوئی نو دا تقوا نو دا اتق اللہ حیث ما کن تا کہ غم دے کہ خادی دا کہ بازار دے کہ کور دے کہ بیت الخلا دا کہ بیت اللہ دا ہر لحاظ کے پا ہر وقت دا اللہ جل جلالہ لحاظ ساتل و خیال ساتل نو احفظ اللہ احفظ کا او بالفاظ دیگر اتق اللہ حیث ما کن تا دا اللہ نے ریگے چی کم زی ہمی تا کیفیت کلا حاصلی کی محترم تو بیلا تشبیح خبر حکوم دا اللہ شان دیر لوی دے او دیر پاک رب دے تما شمانو تا پیرم کسی و تکو دے جناتو دا برشپی ہوئی اگر بو دے صحیح شولا ہر وقت دے بے وازی نشیت لے چرتا بے با یری گی دا پیلر بو تا بوخ کاری ہر جب تا بو بوخ کاری ہر چنم دے یرا مخصوص ہے یو سری تر کاروبار خبری کوا یار وہ پلان کی کاروبار کے دم نہ گٹا دے دے بس پورا دا سوچو نہ کئی او خوب نو مدد قینی قسم دے صحیح شرا شرا دا سی تجارتی نغه میں وہ قابل میں روانہ وا دا تجارت دا سوچ نہ ہم سے سم برباد ہے شیخ سعدی رحم اللہ گلستان کے وکیل کل خبر ہو دی نی بھارا وہ سفر تر روان منو خام خلق دا کوارٹر نی ولی سفر کی وہ یو کمرہ منی ولا یو بل تاجر مگر سرم بعد کمرہ کے دیر شو قوم تی ولا خو سپلوی عذاب دا خدے وہ ختم وہی ماسوستان مند بعد شروع شو اور ٹول اشپتی جا رہا تھی قصے اب میرا تاخیر کدا ویلا چے شیخ صاحب درخواست کو مدوارا تو کا یو مشن میرے تجارت پہ موضوع چی دامی کامیاب شی بیا با باقی زندگی با دکان کے نمو بس زون بتی رکھا وگم دے وہی ماں چیزت آپ یہ بھی سنائی سب سبل سا پارا سب تجارت کے وہی چیز ما دیسا سامان دی داولو ما دی دی عراق دی علاقے نا چین تا الت دیش ډیر مانګ نه چې بده کې څه پیسې وګرم چاینا شیشه وو اخلم ما زه دلته کې دا ډیر قیمتي شی دا به سم روم تا د روم نو بیا څه قیمتي څه سودا چې واله منغه به اسکندریه ته وسمه او اسکندریه کې چې بیا کومه سیز مشهور دی هغه زمو په وطن کې نشته به بیا د خوار اړه منډیا طرف ته بیراړو دلته چې کله دا خرج کوم پیسې به وټم بیا واپس لاړ شم رشه دی علاقو ته شام ته دی علاقو ته بلاړ شم او دغه تجارت می کله کامیاب شو او ګټه می وکړه بیا به باقی زندگی د الله درزا لپاره په خپل دکان ته رقم خپه صبر سره ما چې خو دې خو دې ویلا غا کړه د چې خو دې ویلې چې اخر کې بس یو زو ولاغو نو محترم دا سوچونه سره څه کی اگر شیز په ذهن حاوی کی لہذا هر وخت د الله تعالی تذکری کول هر وخت خیخی قسی قتل ہر وقت اولیاء اللہ کسی قتل دق سڑے دق مرتبے ترسیدے چی اتق اللہ حیث ما کنتا چی کم زمین بے اللہ تعالیٰ خشی تھی ہر وقت محسوس ہے چی اللہ دیکھ رہا ہے اللہ فرمائی کتب ویو کنو زرت گورم کن خوا لیکن نبی اسلام فرمائی ان تعبد اللہ کا انک تراہو دا اللہ بندگی دیسی کہ اللہ چینی ہے فَإِلَّمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ اللہ نہیں اللہ خود ہی نہیں ہوئی دا خوبا دیکھ شک شبہ نہیں اشترے دیکھا خوبا ہوتا چی کلا سمسلہ را شمسو اللہ حاضر ناظر دے حاضر او ناظر دے نبیہ پر گناہ پوک کہ اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ حاضر ہم نہیں ناظر ہم نہیں نو تا سمسلہ جوڑا شی بنیادی شیدہ غلی چی موتا تقوی اللہیت نشتا لہذا سبی بے داخل اللہ جیسے متقی دے جو گناہ بتی نکی گی نو نبی علیہ السلام شان نا قربان شم ساجیب پیغمبر اللہ تعالیٰ را کرے دے نا مسئلہ محل کرے دے فرمائی وہ کہ ہر وقت دا استحضار ہم ساتھی چ اللہ تعالی را تے گوری خو انسان کمزور ہے گناہ بدر نہ کیگی تے چ گناہ وشی فرمائی واتبع السیئۃ الحسنۃ تمحوها چ گناہ وشی بے بر گناہ سے نیکی وہ ختم بھی کیدا یعنی کہ تو متقیم سے بیام ستا مسئلہ حل کے دو والا نہ کرے گناہ بدر نہ کی نو چ در نہ بیام گناہ کیگی نو بیا بسکے بے بدانہ وچ رب دا خو مطلب دا گناہ وشو تو راشه څو وخت په ویلا ګناهونه وکما صحیح ده او بیا بس مکل کته بو بس عمرې لبل شم خبرې به ختمې نو پدې تم لا لیت ولعل کی موتا زندگی تر محترم هدي مثال زو کوم دغه مرګ ته ولا قصه کوله
ایسه خدا سړي را خوندور نه ده خو بهر الدا مناسبت سره یو ځای دغه اسو نو هغه دې به خوند اسو چې کله به خشنه وکړه غسان به وګړو جګه بي کول واپس پنه تاوی غوي بي کول نو دې سړي سوچ کې داسه پازا به وخته دا خو چې کله مطلب د ګنټې لاري د پرس ګنټې کې دا وایي چې خشنه کوي بیا تاوی غوي بي کوي بیا به سفر وکړي نو نه خرڅوي چې غریب وو او نه دې گزاره کېدل غیر بہرحال یو ځل لوی سفر ته روان شو خیر دا چې به سفر ته خو زما خو دا مصیبت دی داس خو دا ما بس شل ورځو کې به ورسی نو بلې اس سور دی خفه خفه روان دی نو په لارې بل کس مخې ملګری ډېر خفه ښکاري او ورته وویل چې بایي دې اس کې مې دا مصیبت دی زما سفر ضروري دی او په لږ وخت کې رسېدل غواړي دلته پرې اس کې دا مسله ده چې دا کله هم ګن کوي واپس بیا بی کوي بیا ځي نتیجه زره مرګره هم د چې زما اساس را سره ده د بس خپل اس شاته کو او کوله ور سره وچې دي اس به شاته خشنو غلو بي کول به جو خلاص په کوله به اور بیاس به منډه والا ډیر لری حد پوری د وسر مرګره وو صحیح ولا نو اس بیر ته ونه قتل د وهلو د یری د لاس بیر ته ونه قتل بیا اخره کې ول بای دومره تعاون مې سره وو وس ز خپل مقصد د پاره ته خپل ځا په مخه دی الله په امان اس کې خو دې خو سره نشته جواب سره تاسو او د کم کم ځای کې چې دا خاص نه کړیو دا غزینه شروع شو کوټه صاحب بیرته را دند کو زموږ مثال نه غریم محترم دا نفس مونږ پری دین قسم دی پری دین دا لا ته دغه وای چې بای ته خدا ګنا کې سباله که تب مطلب دار چې توبه و باسي بیا بیا د نه ګنا شو واپس بیا راتاو شي او که بیا ګنا کې بیا به توبه و باسي بیا بیا ګنا لرازي دا مسله رسول الله حق فرمایي ګنا وشي نیکی پسې وکړه ختم تم خو بالکل به مټاو کې دا الله تعالی به رفایل نه ختمه کې دا به نه چیرې ګناه دې کړو او چلو مو به خلی دا سينه ګناه دې وکړه بلکې دا ګناه به الله تبارک وتعالى ستا په نیکي بدل کړي د دې وجه مخ کې ماته سویریو چې سړی کښ په ورځ نه کوي کوي د خپل عمل نامه د نیکونه نشي ډکولې خو کوي سړی ګناهونه کړی دي کنه او د توبه وستر او د الله دې رضا لاسه دا باندې لام د شو وخ کې رالی رب جل جلاله بر تمام عمل نامه د ګناهونو په نیکو بدل کړي ست به ډکه کې ولنو سمر لی رب دے محترم بہرحال خبر میں دار اس کو لچ نبی علیہ السلام فرمائی چې د الله نه ویریګه پنه کوي پته ګناه پسی بیس کوا نیکی کوا او ګناه به ختم شي لکه صحابه کرام تاسو ویل کنه چې صحابه رسول الله فرمائی چې زما لار او صحابه ولار برا ټینګ کی و صحابه د الله نه نه ریدل سو چې رقم صحابه د خود د حال وی چې په تور تیار کی هم د الله تعالی دومره استحزار وی چې مور ورته وي بچا پرې پيو کې لګي وبو اچوا اور تو وی امیر المومنین منع کړی دا کیسه وګدره بهرال اور ته امیر المومنین په تورش بس ګوري عمر سے بار غو خدلې لري او دغه وخت کې دا خص جنې ورته وی دا بالغ جنې دا او غیر شادي شوده دا ورته وی مورې امیر المومنین نشته امیر المومنین رب خوشت کنا تیار د خراب خوشت کنا دې ته سوی اتق الله حيث ما كنت او چې درنه ګنا وشي بیا پسې نیکی وکا بیا ګنا ختم کا لکه صحابی را له سړي دي ایمان دي خلکو ایمان ته حیران شي را له وي د الله رسول ګنا را نه شوي دا سکار شوي دا سي مجلس کې رسول الله ناسو صحابت ما الله را کړ رسول الله ته خبره کو نبی عليه السلام ته خوا ته را له وي د الله رسول ګنا شوي دا وي سچ لې کړای په بدکاری می کړل رسول فرمای ها هم خدا سي واړه او د الله رسول ګنا شوي بیا د مخدا سي واړه سلور پیره دي مخ واړه ولو بیا ورته وي تروغي استاد دماغ خو بے دشی وی ندی وینا د الله رسول ټیک ټاک هم بدی صحابو کو زما رشتہ دار هم څوک ناسي تاسو کوي چې ټیک ټاک غنا را نه شوی دا مخبل ایمان په دې باندې مجبور کوي چې زما غنا ختم شي ذکر رسول الله فرمایلی ما انا علیه واصحابي صحابت چې بکم لار ته لی غلار مخبلې نو که صحابین غنا شوی دنه بیا څه کوي د ځان د پاکولو سوچ فکر راغستلا خزه ذات دی رسول الله فرمایي خا ته اعتراف کې بیبي ممکن ده چې دغه بد کردارې نه ته پرګننت شوی ماشومی او یاو د الله رسول داسې محسوسیږي او چلو چې ماشوم پیدا شو بیا راشه خیر دا و چې دا خزینه ولا خبره ایره شو دا به منکر شي خبره به ختمه کو ماشوم پیدا شو را له ماشوم غي کړو د الله رسول ماشوم پیدا شو وای خا وای موږ ماشوم د پوی د بار به تنظیم کړی الله شابه لاړه شدی له پوی ورک دوه کال مکمل خیر دا و چې دا خزینه منکر شي دوه کال کې دا لاړه دو کار بعد بیا ماشوم راغستې لري غي کې ورسره دی او ماشوم پلاس کې نو نه دا
د روټي نبی علی السلام ته د الله رسول ما شوم د پونه وخته ده او د خپل غذا د روټي د خوراک قابل شوی ده امام الانبیا فرمایي ستا ایمان ته حیران شوم الله رب ذو الجلال کوم ایمان درکړي او صحابو ته وی وجبت حق حت واجب شو بس بیا نبی علی السلام ته فرمایي وی تا ته پتر اساسه مونږ سکو وس وی هغه ما ته پتره او هغه لرا غلی مد الله رسول اوس بتا سو کند کنی ما به وګری مری پوری خخوی او بیا به په کړو د اغه پوری ولی چې سو پوری ما کی روح وی واست خوړی رجی به ایمان دے رسول الله فرمای ویلې گلا شب رجم کید الله حکم دے بس فرمای و زمان پکې وس نه رسی بس د الله تعالی حکم دے نافذ کو به خزه چکلا کند کی کلا په کړو باندې وشتلا دیو سړی به خبر اوکړه ټول خاندان خپل وشرم صحابي نبی علیہ الصلوۃ والسلام خبر شو ډیر په غصه او جین نه وته منبر باندې کیناستلو صحابه ته وی چا دا خبر کړی دا خبردار کیند مو دې متعلق خبر کړی وا دی بیبی داسې توبه وی استلا کړه ټولی مدینی په خلکو تقسیم شل الله به ټول معاف کی نبی ځکه نبی علیہ السلام فرمایي د الله نه په هر ځای کې ریګا او چدر نه ګناه وشي نبی څه کوا بیا په ځینې کې وکړه چې ختمه کی ابي نبی علیہ السلام فرمایي وخالق الناس بخلق حسن دا ار یو ځان وګد موضوع محترم خدای نبی علیہ السلام وصیت تو ځکه میتا وستا اس کاو د خلکو سره خپل اخلاق الناس ویله محترم خزه نه دی ویلې ښا بچی نه دی ویلې مسلمان نه دی ویلې هندوی نه دی ویلې عیسائی نه دی ویلې خالق الناس چې څوک انسان قضیه دی غسر خپل اخلاق چلو بس د دې وجه نبی علیہ الصلوۃ والسلام د کفار سره ډېر خپل اخلاق چلو دي ډېر خپل اخلاق په بیګا ما پتہ سبغا جنازه کې خبر وکړه مرګي به سکو فاطمه تو زهرا به دا خبر کوم ټیم بیا نو وخت کې فاطمه تو زهرا ما شوم د وراله رسول الله دی اخلاق سره وګوري نبی علیہ الصلوۃ والسلام ناز د مکه مکرمه کې هجرت اعلان دی کړی دا ماشوم د جاړي خو نبی تینه تاسو کوي بچو ول جاړي وای بابا پلار کې ابو جهل ناسو او زیدي وختان نراونی ولا ما پس پیړې هو اهل ما او ما ته ویلو چې ستا پلار به زه قطوم پرې دې نه ښا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره ونوخ کې روان شوی زما په ماشوم لوري ملاستد کړی دي وای بابا به مخ کې رااله ما ابو سفیان وو بچه ابو سفیان سو کړل وای غیزه غی کې ونی ولی ما نه تپوسو کو ولی جاړي ما وته ټوله قصه وکړه خبر چې بیا ابو سفیان سو کړل وای بابا بیا ابو سفیان زړه لا سو ونی ولا ما او زه روانه کړم ابو یې تم ابو جهل چې کوم ځای ناسول ته ورسولم او د ابو سفیان په لاس کې نیزه وا او ابو جهل دی ولی لره خلاص کړل وی وهلو پی او ته ویل چې اے ذلیلا اے بے خوند سړیا د کوم وخت نه تا په خزو باندې لاس چت کړی دی دا خو د عربو رواج هم دی چې په خزو لاس چتای او په داسې ماشوم باندې تا تخپت را چې محمد زمام دشمن دی او ستا هم دشمن دی زما دې قسم یې کاین دی په دې ماشوم لاس چت کړی سر بدن قلم کم نبی علیہ السلام خوشاله شو بچی دې سینې سره ولګولا قصه با محترم بیا کافی ټیم تیر شو هجرت پکې راغې 8 هجری کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکه فتح کړه ابي اعلان کو من دخل دار ابي سفيان فهو امن سوق چې ابو سفيان کوړتم داخل شو غتم امن دي زو تاسو نه ویم دا اخلاق دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبی ته صحابي ته پوس کوي دا الله رسولا و دا خو د اسلام په مقابله کې هر وخت پیش پیش شو اگر چې وس مؤمن شو خو دومره پروتوکول دی ورکړه دومره عزت دی ورکړه دا ولی نبی علیہ السلام فرمایي وای زما د بچی سره احسان کړی وو ما به هر وخت دعا کوله چې رب موقع راولي چې ابو سفیان تر دې بدله ورکړم محترم دا دې ته اخلاق ویلې کی ان شاء الله بل جمعه به دا موضوع نور هم مخکې بوزو اخلاق حمیده او خپل اخلاق دا چې رسول الله د يهود سره کوم خپل اخلاق سره ویلې دي په دې اکتفا کو زه خبرې موکلې محترمو اتق الله حيث ما كنت ككوري كبهاري که دخل کو مجلس کی کئی وازی کد اللہ پکور کیو کپا بازار کی ہر زی کد اللہ یرا جب انسان دے گناہ کی رسول اللہ فرمائی چھو گناہ در نوش بیا پس سکوا نیکی کوا دے دیو جن آسان نسخت تخیم چھو کم دے در نغیبت و شسم دستی پسی لگ ذکر ہو کپازی بانی
یو زل سبحان الله وایا کنا یو زل الحمد لله خو وایا کنا بس ختم دا زمکا کستار گناہ گواہی کئی دا قیامت پورز بانی کنا یوم ایدین تو حدث و اخبارها چی رب دا سلائی پا ما ولالو دا گناہی کڑی دا زمکا بدامو چی اللہ پا ما ولالو زکریم کڑی ہو اسانا معاملہ دا مختر او دریم خالق الناس بی خلق حسن دا تندین دا چی هر وقت دا سی محترم دا ککوری کم سارائی کلی اخلاق تلوار محترم کلی اخلاق زما استاد په دې باندې څه پیسې لګي کنه چې مسلمان ته په خوشحالۍ سلام وکړو یو مسلمان ته خوږه خبره وکړو درشتی نه کوو محترم هر چا سره ښکلی اخلاق یو ان کافر ولې نه سره ښکلی اخلاق چلے معاملې د الله سره محبت به وسنه کې ولیکن اخلاق به ښکلی چلے رب جلال دې موږ ته استه عمل آسان کی وصلی الله تعالی علی خیر محمد و آله سورة الحجر آیت نمبر 61 پارہ نمبر 14 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فلما جاء آل لوط المرسلون قال انکم قوم منکرون فلما پس هر کلا جاء چراغ لل آل لوط دلوط علیہ السلام خاندان تا المرسلون رالی گلیشی فرشتی قال لوط علیہ السلام و انکم یقینا تاسو قوم منکرون ناشنا او اجنبی خلقی قالو دی فرشتو ورتوی بل جئنا کا نمونگ اجنبی نیو فرشتیو راغلیو تا تا بیما پغی عذاب سرا کانو فی ہیم ترون چی کم کی دیو شک کولو مخی و آتینا کبیل حق یقینا مونگ تاتیو حق پیغام را وڑے و انا لسوادقون او یقینا مونگ رشتینیو فاسری پس بوزا بی اہلی کخپل کور والا بی قطع من اللیلی رشپی پسی سکی و اتبع ادبارهم او طور پسی شپدی سی رستا ولا یلتفت منکم احدن او ودی نگوری تاسو که هس یو کس ومدو حیثو تؤمرون ودی نگوری تاسو که یو کس واپس ومدو او ورسی گئی حیثو تؤمرون اغزیت چکم زیت تاسو تو حکم کولے کی گی وقضینا الیه من وحی وکللو تلی سلام تذالک الامر ددی خبری چی ان دابر هاولا یقنا جرل ددی خلق مقتوعون کٹکی دن کی دی مصبحین پا وقت سباکی و جا اوراغ لال اهل المدینه خار والا خلق یستبشرون چ خوشالی دن کیو پدغی پرشتو باندی قال اولو دلو تلی سلام ان ها اولا ایدی فی ای خلق یقین دا زما مل ماندی فلا تفضحون خلق تم مرسوا کوی واتقوا الله د الله نو ری گئی دی گنا بارکی ولا تخزون او دی مل منوت مم مشرموی قالوا دی ورته وی اولم نن حکایت مونږ نه من کړي انل غ عالمین د خلق د مل مستیانا قال او لوط علیہ السلام ها اولای بناتی د غز مالو نه دی چې حلال دی تاسو د پاره ان کنتم فاعلین کچرت تاسو خپل شهوت پوره کون کی لعمرک الله فرمای قسم دې ستا په عمر باندې انهم لفی سکرتهم یقینا دی په خپل مت هوشی کې په خپل مستی کې یامهون لاند شیو فاخذتهم الصيحة مشرقين پس ونی ودی ولر چغی د جبریل په وخت د نور راختلو کې فجعلنا عاليها سافلا پس منکلو د دې پاس طرف لاندې و امطرنا عليهم اور امر او پدی باندې حجارتن کانی من سجین پور پخله شوی
ان فی ذلک لآیات یقینا پدی کم اللہ تعالی د قدرت نخی دی للمتوسمین دا قل من دخل کر پارا و انها یقینا د غیلا قر دی ول بسبیل مقیم پغ چلیند لار باند قائم دی ان فی ذلک لآیات یقینا پدی کد اللہ د قدرت نخی دی للمؤمنین د پار د ایمان راڑن کو دا دلوت علیہ الصلات والسلام نے قصے تکمیل لے ادا واقع مخ کے بار بار ذکر شوی دا لہذا تفصیل سے ضرورت نشترے مختصر دا سوٹو کو وضاحت کو ابراہیم علیہ الصلات والسلام نے خوانہ دا فرشتے لاڑے نو پخکلی شکل کے تلے لکانو پہ شکل کی دا, دا اللہ تعالیٰ امتحانی پہ قوم مانی بس کم قوم بس گن کے اختوی اللہ تعالیٰ امتحان مغشان راولی لکا معجزم امتحانی دا کفر دا پارا دا اللہ رحمتی خو لیکن کافران پہ اللہ تعالیٰ ازمئی نو کم خلق کی چکم چیز رواج ہوئی نو اللہ تعالیٰ شان معجزہ ورکی پیغمبر تا لکہ دا موسیٰ علیہ السلام پہ خلق کی سحرو نو اللہ تبارک و تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام تا معجزم دا سی ورک لچے خلق کو تجادو خارے دو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ وقت کی فصاحت بلاغت و اللہ تعالیٰ عظیم شان قرآن کو چلے فصاحت و بلاغت نڈک کتاب دے نو بہر ال دغه خلق پدی گندگی کی اختو نو فرشتی هم دا سرالی چې د لکانو شکل اختیار کړو ځکه د قوم د تباہی اخرنه وخت دغه ما ابرز تیر شو الله فرمایي چې موږ فرشتي نه را لګو موږ د عذاب د پاره نو فرشتي را ولي غري او د لکانو په شکل کې وی نو لوط علیہ الصلوۃ والسلام حیران شو خدای اوس بس کیږي دلته خو زما ډله ټپل نشته زه خو د بل علاقې سړی نو ته فرمایل انکم قوم منکرون تاسو خو ناشنا خلق رالی تاسو خو لکان رالی ناشنا شکل کې یعنی ښکلې شکل مو دی زه به ستاسو دفاع څنګه وکم نو خبره اوږده شو بهرحال هغه خبرې کې منځ کې وشو چې یاره یېرېږم دا هغه دی بهرحال الله فرمایي قالو بل جئناک بما کانوا فیه یمترون د فرشتو ورته وویل چې نه مونږه انسانان نه یو مونږ فرشتې یو خو جئناک بما کانوا فیه یمترون هغه عذاب مو راوړی دی په کوم عذاب کې دی شک کاو دا به 20 کې راشي د خلکو ته مطالبه کړې وه چمنگ بانی عذاب نازل کا قطر رشتی نہیں بم عذاب عذاب کیا عذاب دلا والا واتینا کب الحق و انا لصادقون منگ تا تو حق پہ سلرا ور لدا وفس کے دن کے وسنرا فاسر بے اہل کب قطع من اللیل زدا کے ترتیب اور تقید عذاب د نزول چت بس کے نو تو فرمائل چت دشپی پس سکی نے اخر نے یسکی چکلا سبا نزدی شی پدی وقت بر خپل خلق روان کی وتب ادبار ہوں تو بس عرس تزیو دیر پارا چستا رہے رے دلا سکھ بیر تو نگوری وہ چیز پسے رے زکہ چی واپس قطر ہوں دا عذاب او دا قہر دا نزول دا پارا ذریعہ ہوا سکھ واپس و نگوری بل تب سے عرس تزے سکھ در نہ پاتی نشی وم دو حیث تو مرون اگر زیت و رسی گئی جکم زیت تا تو حکم کو لے کی گی یہ روایت کے چغم عباس رضی اللہ تم فرمائی وہ شام تے اور تلا رخ شام تلاٹ شی الت ابراہیم علیہ السلام او دویم قول دار چې نه دغه صدوم علاقه د ولس کلیو ما تاسو ویلو په دې کې وته یو کلیو خود چې دغه طرف ته لاړ شه د ابن صاحب دا خبره ذکر کړی ده وقضینا الیه ذلک الامر و مونږ ته وحی وکړه د دې خبرې چې ان دابر هؤلاء مقطوع مصبیحین دا تشبیهات دي محترمو د دې خلکو تشبیه الله تعالی د بوټي سور کړل څنګه چې بوټي د زیر نه وباسي بس ختم شي وچ شي او همیشه لپاره فنا شي نو دای مقصد دی چې د دې خلکو جرل کټکو د دې نسل بالکل ختم وو د دې قوم نام و نشان پاتې نشي وجاء اهل المدینه یستبشرون نو میلمنو پته سی ولګیدل چې خزی کور کې اور بلکو تاسو ما ویلو کنه چې شپې اور بلاو نو هغه سر به رڼا کېدله پغې هم پته لګېدله ورځې به لوګي کول چې کور والا دې موافق نه و محترم وو د دین کار هډو نه کیږي پیغمبر ځان پیه کوي څومره دین چې خور شوی دی کنه لکه نبی علیه الصلوۃ والسلام څومره عظیم شان پیغمبر دی خو لیکن اگر چې نبی علیه الصلوۃ والسلام په خپله باندې د دین مجاهده انتهایی زیاته کړې ده خو ابتدایي سټیج کې سپورټ چا ورکړو خدیجۃ الکبرى رضی الله تعالی عنها دا حدیث چې موږ ته رسول الله رسېدلې دي څومره عجیب و غریب حدیث په ښکلي شکل رسېدلې دي د یو امام سوانع عمر چې وګوري حیران بشي چې په دې کې د دیمند څومره کردار وو لکه بخاری مولا پاره کې چې کوم نه دی لون پیدا شوی معشوم اڑن پیدا شے او دی مور بے جڑل اللہ تعالی اللہ بل بچے میں نے کی خون مڑ لے یا اللہ دا مڑن دے نو دعا بے کول چے ربا د تر بنا یو ور کی استاد دا خوگ نبی دا حدیث پارے بے وقف کم تہجد ٹیم کی بس را پاسے دا او دعا یو کھڑا لک سات بعد گوری اللہ تبارک و تعالی دا استر کی بنا کڑی بار اللہ تبارک و تعالی دا خزو نڈی لوی کار علی دی وجنا
کور والا چې دیندار شي نو بیا مسله اسانه شي. بل بچو تربیت په خپل سره نشي کولای محترم، د حیات ساتي خپل بچی تربیت بالکل نشي کولای، ځان پې مړ کنه شي. الی کیږي چې کله ښځه سي دیندار ده، ځکه هغې بچی خو هغې ته ګوري کنه چې مور څه کوي، بس هغه بچی هغې ته ګوري په هغې طریقې سره. هغه بچی کته پورته کېږي، مونځ هم کوي، تلاوت هم کوي، بسم الله هم کوي. خو اله چې کله مور ته بسم الله یاد، چې مور بی بسم الله نو بیا بچی بیا اعوذ بالله پوهېږي کنه، بیا به ته پناه غواړي. بہرحال دې ښځې چې کوم دا بې خوندې وکړه چې دغه مېلمنو ته د مېلمنو باره کې اطلاع خلکو ته ورکړه، نو هغې خوشحاله او خوشحاله راغله منډې کړې. قال ان هؤلاء يضيف فلا تفضحون. لوط عليه الصلاه والسلام ورته زولي نیسي وي ظالمانو، دا زما مېلمانه دي، خلکو ته مې ولې رسوا کوئ؟ خلک به را پسې خبرې کوي چې مېلمنو بې عزتي وشوه. واتقوا الله، او دا ګناه په خپل هم ډېر خراب شیز دی، د الله نه پکې ورېږي مه کوئ دا ګندګي. ولا تخزون، او مېلمنو ته مې مه رسوا کوئ. مېلمانه به وایي چې ګوره دومره څوک نه و، زمونږ بې عزتي وشوه، د مېلمه بې عزتي، دا د ټول قوم بې عزتي، او بس خاص کر میزبان ډېر زیات خفه کېږي. قالوا اولم ننهك عن العالمين، دې خلکو دې بدماشۍ ته ګوره ښه، ویلي تا ته مونږ نه وایي چې مېلمانه به نه راولي، داسې بدماشان ته سوی پلید قوم ته. اولم ننهك عن العالمين، ته مونږ د خلکو له مېلمستیان نه یو منع کړی چې څوک مېلمانه به ګوره نه راولي، ګنې بیا به خفه کېږي نه، مونږ بې عزتي کوو، نعوذ بالله من ذلك. لوط علیه السلام حیران دی، هغه ورته وایي هؤلاء بنات ان كنتم فاعلين، دغه مېلونه دي. دې کې مخکې ما توجیهات کړي وو چې یاره قوم لونه مراد دي، خپلې مراد وي. بهرحال مقصد خو چپ کې دا اعتراض کړی وو که نه، چې خپلې لونه خو دوه درې به وي، دا خو پوره قوم و، پوره قوم نه وو، دا قوم نه څو دوه درې مشران نغري وو، صحیح شوله. نو که خپله لور مشي نو دقې ورته ویلي وه چې دې زما نکاح وکړم تاسو، او مه کوئ دا ګندګي. لعمرک انهم لفی سکرتهم یعمهون، او دغه شان دا بله خبره هم ټیک ده چې لکه قوم بچی چې وي هغه د پیغمبر د روحاني اولاد دي، دا خبره مې تاسو ته کړې وه. او دا خبره واضحه ده، نبی علیه الصلاة والسلام هغه فرمایي وایي زه ستاسو لپاره په شان د پلار یم، څنګه چې پلار خپل بچو ته یو یو سیز خیزي، تاسو ته هر هر شیز درته خیم، د پیشابو ته کیناستلو طریقه خودله، دغه شان چې کوم دی نو نبی علیه الصلاة والسلام د عبور اسکلو طریقه خودله، د کور ته نوتلو طریقه خودله، بازار ته تللو طریقه خودله، د مسلمان سره میلاویدلو طریقه خودله، د کافر سره معاملاتو طریقه خود. داسې یو کار نشته چې رسول الله صم صرف په خوله خودلی نه، بلکې پریکټیکلی نه خودلی محترم، هر کار یې عملاً کړی دی. ما تاسو ویل طلاق پورې هم نبی علیه الصلاة والسلام عملاً کړی دی، او یو تر هجوم کړی دی، بس مې تاسو ته قصه کړې وه. لعمرک انهم لفی سکرتهم یعمهون، الله فرمایي زما رستا په عمر قسم یې. تاسو وګورئ محترم، الله تعالی تر پیغمبر څومره ګران و، نو چای د عمر معنا کړل او چای د جسم مبارک معنا کړل، ستا په جسم مې قسم یې. انهم لفی سک، قسم خوړل کېږي په هغه سیز باندې چې هغه ډېر عظمت والا سیز وي. اوس د په دې کې مسله زده کو، انسان د پاره عظیم صرف او صرف الله دی، صحیح ده. لہٰذا یو انسان به د چا په ذات باندې قسم ورخوري، د الله له ذات نه ما سوا په بل چا باندې قسم نه خوري، د الله په صفاتو به خوري او د الله تبارک و تعالی په ذات به خوري. اوس الله تبارک و تعالی خو یو مکلف نه دی، الله چې څه کوي جو با اختیار دی. بل الله تبارک و تعالی که یو سیز باندې قسم خوري، نو دا مقصد نه چې دغه شی څه دی الله تعالی یې تعظیم کوي، بلکې الله تعالی انسانانو ته هغې عظمت ښیي، څه ښیي چې دا شیز دومره لوی اهمیت والا سیز دی، ته احترام خو وکړه که نه. الله تبارک و تعالی په زمانه قسم خوړلی دی یا په مازیګر خوړلی دی، نو دغه اهمیت ما تا ته ښیي، صحیح ده. دغه شان الله تعالی د نبی علیه الصلاة داسې به ووایي ډاکټر صاحب چې په دې کلام میرې قسم یې چې رب ذوالجلال نازل کړل، داسې به ووایي صحیح شو. قرآن ګو دا قسم نه دی، موږ چې قرآن ګو که نه، قرآن ګو داسې کې قرآن ګواه دی، خو موږ قرآن کړی دی، د الله په ذات قسم داسې کولی شي. بهر حال د عرف رقم یې په زموږ معاشره کې چې کوم دی نه، هغه بعضې قسمونه وایي قسم دی، داسې یو تکیه کلام جوړ شوی دی، خلکو بدیم قسم نه کیږي. دا غلط خبره ده، خو مخلوق دی، ستاسو مقصد سره هغه وایي نو لکه قسم پہ خوړل دی ټیک شو بھائی پوه شوم صحیح ده. مقصد دا دی چې لکه څنګه دا نبی علیه الصلاة والسلام په ذات الله تعالی قسم خوړل دی، انسانانو ته هغه عظمت ښیي، دغه شان عرش باندې الله تعالی قسم خوړل دی، مقصد دا هغه عظمت خودلی مخلوق ته چې ډیر لوی مخلوق دی، ډیر معزز شیز دی. نو بهر مو ته پسې قسم خوړل کوي، ستا په سر مې قسم وي، صحیح شوه، مور زما په سر دې ستا قسم وي، دې نه کیږي محترم، په سرونو قسمونه نه خوړل کیږي. قسم کې مقصود
د چا بچات چې قسم خوري دغه تعظیم مقصود دی د الله د ذات نه ماسومه تاسو ویل هیڅوک موږ ستاسو لپاره په دغه مرتبه نه دی چې موږ د تعظیم وکړو شتره لکه مثال الانبیاء علیهم السلام تعظیم پکار دی خو لیکن قسم په خوړل جایز نه دی صحیح فلا زکه چې په دغه مرتبه کې صرف او صرف واحد الله شریک ذات دی بس چې باقي قسم خوړل پکار دی انهم لفی سکرتهم یعمهون دی پر خپل مستی کې اعلان شوی دی دا شهوت دومره خراب سی دی محترم دا دو شهوتونه نه شهوت البطن او شهوت الفرج دا دنیا اخرت دوانه تباه کی په خبر سان پیږي صحیح ده لکه شهوت الفرج ته وره مطلب دا شرمگا شهوت تا دا قوم سمره تباه کو پورا قوم الله تعالی ته تس نس کو او ختم کو بلکی الٹے کله پی الٹا کو کانی پی منور ول او دق شهوت چکم دین وغا صالح علیہ السلام قوم سے کڑے ہو دزم کنه مخ ملات کڑے ہو تبا کڑے ہو کنه اس کسان بگی شهوت په بنیاد راتو شو او خذ لالچ ور کڑے ہو پاگی بنیاد باندې قوم تبا شو د دیو جن د قوم تباہی د تاریخ وګوره محترم زنه یم تاریخ وای سیدا تاریخی واقعات وګوره د موسی علیہ السلام قوم کې الله تبارک وتعالى طاعون په مختلفو مقرا وسل لري یو پک دامو چیو کس د یو خسر بدکاری کړي وا jihad تتریو او پاگی موقع باندې بدکاری وکړه الله تعالی په لوی عذاب نازل کو الله تعالی دا مصیبت بالکل نه خو خی الله تعالی د دیو جن خو چې کم سره بدکاری وکړي کنه حکم دار چې د رجم کوي د بالکل وجود برداشت ولا نه دی د ختم کوي دمر فحاس عریان چغه مطلب سرو غواهان په خپل سر باندې ودرې د دنه خبيسه بل نشته او نو سواده شي ډیر زیات عام دي بدکاری دومره اسانه ده په خوده مې قسمي چې په خوا ده بدکاری تصور خو باندې چا کوي نه شو بد نظر هم چانه کوله اره خزه وو ته خور مور کاری ده تاسو خیری کنه په الهار بسای روانو خزه په وادو کې ورو رچرته اسلام علیکم راځي چې اوس کې به ولاړ شي چې بدل کې بدنيتي نه راتله نو سواده سي بور حال لې اوس کوم کو تاسو وای چې د دې تدارک کو تدارک هو کیږي نه مو ته نشو ختمه ده فتنه نور هم زیاتیږي خو ځان خو ته بچ کوي شو کنه صحیح ده کم از کم خپل حفاظت کوي شو کنه چې کولی الله تعالی دې هغه دعا وړه یا الله دې مصیبت نه ما خلاص کړي په دې عذاب نه قوم امت ټول مبتلا لري نو هم جنس پرستیم نه سبا دومره عامه شوی ده چې سب الله دې فنا وکړي محترم او دا سره روم کی عامه ویلې کیږي زړه روندوالي ته چې سړی بیا حق او باطل بالکل نه ښکاري چې تاسو بار بار ویم چې زړه سړی بینایي نو بیا حق او باطل ښکاري خو چې زړه کلا نابینا شي خدای مکا نو بیا سړي ته خور مور دی شیز پرق نه ښکاري بیخي څه پرق نه ښکاري فاخذتهم الصيحه المشرقين نو الله تبارک وتعالى فرمایي وي په دې باندې د اشراق په ټیم کې عذاب نازل شو او چغې ور باندې کوم دی وهاله شو د جبريل چغم څه چغې محترم صحیح ولې دومره خطرناک چغې چې لازمونه بالکل چاودري وي چغې سره لکه وو چې دا امبوري سره سمره hebat راوي سس خالي یا بازار کې سوي پارن باندې ګوتې خو دې تیارون شاټ شوی سس سمره پریشان کای نو بیا دا عظیم شان پرشتي چغه چغه شپک سو وزیر لري دو وزیر د زمکه اسمان دا ټوله فضا بډه کوي دوم راجیو فرشته الله تعالی پیا کړل فجعلنا عاریها سافلها وامطرنا عليهم حجاره من سجيل الله فرمایي لاندې باندې مکړه موږ واړول راواړول می صحیح فردا سي ابراهيم عليه السلام چوت لري وېد کرازي د بار بار تاسو لري چې اسمان ته پورته کړو واپس پړ مخ راويشت الله پاسې به کاني راوړول ان رجم يم کړه قدرتي رجم کړه صحیح فردا او بالکل الټه کاری کا الله تعالی الټه کړل څنګه عمل وغه شانتي الله تعالی سزا ورکړه دی الله ان في ذلك لآيات للمتوسمين توسم لکی چې پنه خو سره شي پیجنې صحیح فردا لکه مطلب با کسان ډیر ماهر ای نو چهرې ته وویل که دا پلانکي زوی خو نه یې صحیح ولا بعضې خلک یې ویل که دا دیزي کې چېرته چې کوم دی په خو اوبه وي داسې علامات نه معلوم وي الله فرمایي چې کوم خلک بصیرت والا دي هغې لپاره په دې کې ډېر شی نښې شته الله تعالی د قدرت یو دا نښه په کې ده چې کوم قوم هغه هم جنس پرستي کوي الله تبارک وتعالی تباه کوي کوم قوم ایمان نه راوړي رب الجلال یې تباه کوي د هغې تقدیر کې الله تعالی تباهي ویلې کړي و انها لبسبيل مقيم مقيم چلنده لار ته وایي مطلب دا چې هغه قایمه وي که دا لار اوس شړه نه ده اوس هم قایمه ده دا مقصد ده چې دی وسم په علاقه کې شته چې کوم باندې دی روزانه تللی سفر د پاره او تجارتونو د پاره ان فی ذلک لآیه للمؤمنین د ایمان ولو د پاره کې نخې دی وس دی الله تعالی مونږ تاسو مؤمنان کی بس صحیح ولا د ایمان دومره کمزور شوی دی لکه مان جیب موږ کیو کنه چې موږ سیر په سیر دا وایو چې ما انا علیه و اصحاب مطلب ده چې عقیده لره نور ټیک ټاک مسلمانی عقیده د الله او د رسول او د صحابه کرام په شان لره او عملیات عمل نشته محترم دا اهل سنت جماعت هډونه دي چې سړی د اعمالو نه اخوا مخړی لهذا مؤمن هغه کس دی چې هغه د الله تبارک وتعالى د دغه عبرت نه ډک د آیاتونو نه عبرت والی او د الله تبارک وتعالى د رحمت نه فایده والی او الله ته متوجه شي. ف
فلما پسر کلا جا اچراغل آل لوت اندلوت علیہ السلام خاندان تا المرسلون دغا پرشتے قال لوت علیہ السلام مرتوے انکم یقنن تاسو قوم منکرون یو ناشنا قوم یئی قالو دی ارتوے بل جئنا کا بلکہ منگراغلی تا تا بما کانو فیم ترون دغی عذاب سرا چکم کے دیو خلقو شک کولو وَأَتَيْنَاكَ بِالْحَقِّ مُنْتَاتِ وَحَقْ پِغَامْرَ وَلَيْ وَإِنَّا لَسْوَادِقُونَ او يَقِنًا مُنْغْرِشْتِنِيُو فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ تو دا دومره تاکیدات ویلو چې موږ دسیو دسیو دا دیره پاره چې رسول سم څنګه یې دلیو کنه چې دا بس کیږي نه ورته چې ګوره کستا یقین نه لري موږ لکان نه ګورم فرشتي یو قسمونه ورته وخوړل فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بُوزَا دَخْلَ کور وَلَا بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ د شپې پسې یسه کې وَتَّبِعْ أَدْبَارَهُمْ او ته پسې ورسته ورسته ځا ولا يلتفت منكم احد او واپس دیونه ګوري په تاسو کې هیڅ یو کس ومدو او ورسېږي حيث تؤمرون اغه ځای ته چې کوم ځای ته تاسو ته حکم کولای کیږي وقضينا اليه من وحي وکړلو ته عليه السلام ته ذلك الامر د دغې خبرې چې ان دابر هؤلاء يقينا جرل د دې خلکو مقطوع کټ کېدونکي دي مصبحين په وخت د سبا کې وجاء راغل الاهل المدينه خاري ولا خلق استبشرون چې خوشاله دن کې په دغه فرشتو چې په شکل د لکانو کې قال لوط عليه السلام ورته فرمایل ان هؤلاء دي في اي زما قوم دا زما ملمان دي فلا تفضحوا تاسو ما مرسوا کوي په قوم کې واتقوا الله دا ګنان ځان وساتي الله نه وريږي ولا تخزون او تاسو مشرموي ما دي ملمنو ته قالوا دي خلق ورتوي اولم ننهك عن العالمين ايت من نيو من كلي د ټول خلق د مل مستيانا بیا دي مل من را وستي دي قال ولو تلي سلام ها اولاي بنات دا زما بچيان دي ان كنتم فاعلين كتا سو چرتا شهوت پر كون کي زستا سو نکا وکم دي سرا لعمرك انهم لفي سكرتهم الله فرمائي اي پیغمبر استا په عمر مدي قسمي يا استا په جسم مبارک مري قسمي انهم لفي سكرتهم يقينا دي په خپل مستي کې عامهون لاند شيو فاخذتهم الصيحه پس ونی ول دي ول چغي د جبريل مشرقين په وخت نور راختلو کې الته سبا ذکر شولته مشاق د معنا نه پات شو د سحر نه شروع شو او د اشراق تیم ته عذاب بالکل ختم شو ټول قوم تبا کړو فجعلنا عاليها سافلا پس منکلو دغه کلی پاس طرف لاندې ولاندیم پاس کړو وامطرنا عليهم اورهم وراو پدیوبانی حجاره کانی من سجیل پور پخکړی شوی ان فی ذلک لآیات دد قوم پدی هلاکت د الله د قدرت نخیدی للمتوسمین د بصیرت والا وقل من دخل کر پارا وانها یقینا ددیو د علاقه لبسبیل مقیم پر قائم الاربانی واقعدا ان فی ذلک لآیه للمؤمنین یقینا پدی کد الله د قدرت نخیدی د قوم د پاره چی ایمان راوړي صدق الله العظيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اله العالمين دا درس بخبل دربار کې قبول فرمایي الله مونږ ته کمه به شي معاف کی یا الله دې ثواب مونږ دغه مرحوم ته بخو الله ته مغفرت نصیب کی یا الله په دې محله غیر محله کې سوچ وفات شوی دي نزدې مخکې وخت الله دې ټول کامل مغفرت نصیب فرمایي الہ العالمین زمونږ بیماری ختم او فرمای ظاهری باطینی الله مونږ ته صحت کامله نصیب کړي الہ العالمین زمونږ ټول خاتمه په دې کلمه کې لا الہ الا الله محمد رسول الله